په بنو کې د تیرې میاشتې په 28مه نیټه د پښتون ژغورنې غورځنګ تر سوري لاندې یوه لویه او تاریخي جلسه شوې وه. خو د جلسې وروسته د بنو پولیسو لخوا د جلسې په را جوړونکو مقدمې درج کړې شوې دي او په مقدمه کې تور لګولی شوی چې د پی ټی ایم غړو او مشرانو د ریاست او ریاستي ادارو په ضد خبرې کړې او خلک یې راپارولې دي. مقدمې د غورځنګ رویروا مشر منظور پښتین، د قومي پارلمان دوه غړي علي وزیر محسن داور، د میرمنو د حقونو لپاره کار کوونکي سنا ایجاز او کلالۍ اسماعیل، او د بنو سیمې د عوامي نېشنل ګوند سیمه ییز مشر حاجي صمد خان په شمول ناږدې په 28 کسانو درج کړې شوې چې پخلای د بنو پولیس سو هم کھڑائی. دی جلسې د صحابه اته اتیا کلن خدای خدمتگار فیض محمد کاکا په شمول منظور پښتون هم وینا کړې وه. منظور پښتون ویلی و نکیب میسو ته د انصاف ورکړی شي، بے درک شوی کسان د عدالتونو ته وړاندې کړی شي، په وزیرستان کې شخړی شي، بارودی توکي د پاک کړی شي، په پوځي چیک پوسټونو د خلکو زورول او درول شي، او په وزیرستان کې د کومې بدې پیښې وروسته دی د سیمې خلک نه زورول کیږي. منظور پښتون د محل په پوځي عدالتونو هم سختې نیوکې کړې وې. د بنو جلسې پر مهال انتظامیه لخوا د فسادونو د مخنیوي ماده په ذکر شوې وه. خو د غورځنګ یوې مخکښ مشر سنا ایجاز د محل ډیوه ته ویلي و د انتظامیه د حد کندو او خندرونو باوجود هم د بنو خلکو یو نوی تاریخ جوړ کړی. دا غیر باوجود دا سره دومره ولس ودرېږي، دا ډېره غټه خبره ده. دا زمونږ د حق خبره کولو کامیابی ده نن، او د دې خبرې د غم دی چې ریاست ته زمونږ خلک وایي چې بس نور د سره د ریاستي جبر نه منو. په بنو کې د غورځنګ مشرانو پر خلاف مقدمه لیکل څه نوې خبره نه ده. د نوړاندې بلوچستان، سند او پنجاب ترڅنګ د خیبر پښتونخوا په صوابۍ او سوات ضلعو کې هم د غورځنګ مشرانو په ضد د جلسې کولو وروسته مقدمې درج کړې شوې دي. د غورځنګ یو مخکښ مشر او د قومي پارلمان غړي محسن داور په دې اړوند ډیوه ته وویل داسې قسمه مقدمې د دوی پر امن او د عدم تشدد مبارزې مخه نشي نیولی. په هر یو ځای کې چې موږ دا کوو دا د دې سره همدغه واحد ټول دی، او موږ امنیت دا چې زموږ دلته په دې ملک نور هم ډېر وایلنټ د تشدد نه ډک مظاهرې کېږي. دا تاسو ولیدل دې نه مخکې پرلتون هم شوي، دلته سیاسي ګوندونه هغه کې هم ډېر تشدد و، او هغې خلاف داسې قسمه کاروایي نه کېږي. خو زما په خیال دی باندې دا عدم تشدد چې کوم دا مبارزه ده دا په دې باندې ډېره بده لګي. خو بهرحال مونږ خپله مبارزه د دې د لاسه نه مونږ حوصله راغورځوي شي او نه دا زموږ په لاره کې خنډ جوړېدل شي. بلې خواته په سوشل میډیا هم د حکومتي چلن او رویه ته سخت غبرګون ویلې شوی، او ویلې هغه ډلې چې تشدد په لو خلک راپاروي ریاستي ادارو ته سپکاوی لري هغوی سره په حکومتي کڅروغي کېږي او درناوی ورکړل کېږي، او بل په لو هغه ډله چې په پوره امن ډول خپل حقونه غواړي او عدم تشدد پیغام خوروي غدار ورته ویل کېږي او پر ضد مقدمې درج کولی شي. خو د اسلام آباد های کورټ یو وتلی وکیل عبدالرحیم وزیر دغه مقدمه بې معنی ګرځوي او د دباو نتیجه یې بولي. دغه چې 124A بالا لګي چې پکې با ګورنمنٹ نا پورا اپروول اخلي، حکومت په پدې باندې ګور د صوبایي دې وفاقي حکومت خلاف چې کم خلق را پاسي بغاوت کوي باغیان شي، نو آبا دوی ته یو تریټ پرسپشن وي، دوی به یو خپل نشي فیل کوي چې آیا د خلکو تی د مشکله کې بغاوت کړی دی. نو بیا ټیک تمول نو پدې کې یو خدا ته چې مطلب دی د صوبایي او د وفاقي حکومت نه پدې کې هیڅ څه قسم غان نه کړی. نو دا اف آی آر به ذاتي خود غیر قانوني دی. دا اف آی آر چې کله ونه شو نو د دې څه لیګل فوټینګ نشته، د دې څه ویټیج نشته د قانون په ژبه کې. باید ویل شي پاکستان کې زیاتره سیاسي ګوندونه هم د پښتون ژغورنې غورځنګ غوښتې جایزې ګڼي او د پاکستان آئین سره سمې برابرې ګرځوي، خو د تګلارې سره اختلاف لري. باید دا هم ویل شي چې بشري حقونو لخوا د غورځنګ په ضد د ریاستي چلن او رویه باندې سختې نیوکې کېږي، او غوښتنه کوي چې د دوی اندېښنو ته هم پاملرنه وشي. عدنان بیټنی، ډیوا، بنو.